نمن ته د ډالۍ وې چې ډېر یې وپیل پسیخ له مرګه پس ډېر یې وپیل پسیخ له مرګه پس د هر چا ژوند یې کړو تریخ له مرګه پس وایي چې په ژوندون باندې یې هیڅوک راټول نه شول په ژوندون باندې یې هیڅوک راټول نه شول لر او بر یې کړل راویخ له مرګه پس او دا منمه چې شهید به وي جفنانه دا منمه چې شهید به وي جفنانه خو ژوندی دی په تاریخ له مرګه پس دے دیو شیر یہ ویلا واغا و در تا ڈالائی کا دے دا پا یاد کیا آغینا مخ کے بیا ورست اخپل شیرینا ترچوے چھے ما پسے ارمان درزی کا ندرزی ما پسے ارمان درزی کا ندرزی چنا چخ افغان درزی کا ندرزی اے استازا حال دا وطن سنگ دے سکول تا ما شمان درزی کا ندرزی وے دا پشتنو قاتل اوایا قبر تماران درزی کا ندرزی وے پا محلونو کے او دو خلقو ساس کی دا باران درزی کا ندرزی دا دے دا شیری نوی چھے ڈالائی مکلل وے چھے پورا با دے دا زڑکڑی ہر ارمان وزیرستانا پورا با دے دا زڑکڑی ہر ارمان وزیرستانا گٹی با دے ضرور دا سرخالیان وزیرستانا پورا با دے دا زڑکڑی ہر ارمان وزیرستانا گٹی با دے ضرور دا سرخالیان وزیرستانا او چپے چپے روانیو منظوری لخ کر جوڑی گی چپے چپے روانیو منظوری لخ کر جوڑی گی ستلی دے پخے کلوانیان وزیرستانا وے چھے مونگ مات تی فرغونیان او دا مغولو لشکرونا مونگ مات تی فرغونیان او دا مغولو لشکرونا ستا ننگ غیرت مانی وڑا جہان وزیرستانا وے چھے دا دوی منصوبے وڑا دی ناکام کسا واورا دا دوی منصوبے وڑا دی ناکام کسا واورا ترچو چھے وی جواندائی گران منظور جان وزیرستانا وے چھے دا کام او دا وطن پا خاطر تیر یو لسرونو دا کام او دا وطن پا خاطر تیر یو لسرونو لوگئی شا در نسل وار جفنان وزیرستانا دے وقت کمائی دا بھی باقی ہو دا مشروع تا مقاور کمانا نا قربان